مهربان خدای پر سپیشلی نام دی کابل نیوز نوریدونکو السلام علیکم په دیله چې خو وخت ولرې درنو نوریدونکو دی جګړې دی دوار خکیلو لوري دی اختر پر مناسبت او درناوی اوربند هغه چې افغانان یې سخت تګیدی او غواړي چې دا اوربند دی هو پایلوی ترڅو موږ د دې یوې سراسري صلحې ته ورسیږو طالبانو هم د حکومت د افغان حکومت له لوري کوم اوربند چې اعلان شوی و د دې اوربند ملاتړ وکړ او دوی هم اوربند اعلان کړ او په دې د اوربند په شرایطو کې هم راغلی دي چې د کوچني اختر په اوله دویمه او دریمه ورځ به په داخلي مخالفانو تعریضي عملیات نه کیږي دوی وایي چې په هغه معادو کې چې خارجي اشغالګر له پورته حکم څخه مستثنا دي د هغوی په وړاندې به عملیات جاري وي بندي خانو کې به بندیان مشخص کیږي تر څو د خلاصون په اړه یې مشرتابه تصمیم او پریکړه ونیسي د اختر په ورځو کې به زندانونو کې د زندانیانو کورنیو ته د اسانتیا برابروي تر څو دوی له خپلو بندیانو سره وګوري په ټوله کې موږ نن پر دې مسایلو باندې بحث لرو که د اوربند لورو ترمنځ د سولې مذاکراتو د پیل لپاره څکه رښتینې افغاني اراده راپیدا شي څومره رښتیا هم ښه فرصت ده چې موږ دې وشو کولی صلحې ته ورسیږو هغه څه چې بیا یې تکراروم افغانان یې تږي دي بل اړخ یې دا ده چې که رښتیا هم پر دغو میکانیزمونو باندې سم فکر ونه شي آیا هغه لوري چې د افغانستان د آرامۍ او سوکالتیا مخالفت کوي دوی به له دغه څخه استفاده یا سوی استفاده ونه کړي تر څو د دواړو لورو ترمنځ چې دغه باور رامنځته شوی دا د خدای نه خاصه زیانمن کړي موږ څنګه کولی شو چې دواړه لوري پر دې باندې زیات فکر وکړو تر څو دغه مخالف لوري چې د افغانستان آبادي نه غواړي سوی استفاده ونه کړي او سوی تفاهم را ایجاد نه کړي دوهمه مهمه مسله دا ده چې آیا هغه ډلې چې یا هغه افراد چې جګړه غواړي آیا د اوربان مسله به دا سبب نشي چې دوی دې بیا له نورو مخالفینو ډلو سره یو ځای شي او خپل اهدافو ته د رسیدو لپاره څکه بیا هم متاسفانه پر وژنو پر بریدونو او یا هم دې ته ورته پر نورو چاودنو باندې لاس پورې کړي دا هغه مسایل دي چې نن په خبره او نظر کې له خپل درانه میلمه ښاغلي مولوي صاحب قلم الدین سره بحث لرم چې د حرکت انقلاب اسلامي افغانستان مشر دی مولوي صاحب ستړي مشي ښه راغلاست تاسو سلامت اوسئ مه کومېږئ خیر مناسب شه څومره په اساس وخت کې او څومره اساس اقدام ګڼل کېدلی شي دا مسله بسم الله الرحمن الرحیم تاسو تخنیکی ملګرو ته او تاسو تلویزیون لیدونکو او اوریدونکو ته نیکې هیلې او سلامونه وروسته له سلامه یواري دا زه هم وایم چې دا یو ډېر په ځای او ډېر یو قوي او نیک اقدام و او دا یو داسې شین څراغ و چې ټولو افغانانو ته یوه نوه هیله پیدا کړې ده افغانان خو صلحه غواړي او صلحه هغه نعمت د خدای ده چې انسانان خو پرېږدي چې حیوانات هم صلحه نه وي ژوند یې په خطر کې د افریقا په ځنګلونو کې عسکر ګمارل شوي د دې دپاره چې حیوانات په صلحه کې وساتي څوک ښکار نه کړي متاسفانه چې انسان دومره عاجز ده چې بیا یو تعداد زیات انسانان په نړۍ کې په داسې خونړي حالت کې اخته دي او چې هغه ځنګلي حیوانات هم داسې عمل نه کوي نو په دې اساس باندې دا اول ځل ده چې د حکومت له خوا نه اوربند اعلانېږي او همدارنګه بیا د طالبانو له خوا نه هم اوربند اعلانېږي او بیا د طالبانو له خوا نه یوه ډېره مهمه نیک خبره دا ده چې هغه بندیان چې له دوی سره دي له لږ غاور نه وروسته به یې خوشې کړي او د اختر په شپو کې به انشاءالله خوشې کړي او هغه که ډېر قوي مجرمین وي نو له خپلوانو سره به وروسته ملاقات زمینه برابر شي او دا
علاوه تر دې نه دا یو لوی اقدام چې موږ ورته هرکلی وایو او موږ په نیک نظر ورته ګورو، تاییدوې او خدای دې وکړي چې دغه اول پایلې وي او شروع وي او پایله یې هم داسې وګداسي تر څو پورې موږ سلح ته ورسو. مولوی صاحب محترم، توپیر څه کېدی چې پخوا هم افغان حکومت هم دغه ډول یو اخلاص ښودلی و په ځینو مواردو کې، که نه مثلا بندیان ایله کړي وو د طالبانو او یا هم په خاطر په اخترونو کې یو ډول له نرمښت څخه کار اخیستلی و، دا ځلې توپیر په څه کېده؟ ستاسو توپیر وینئ که نه؟ بیا به هم یعنی سړی ویلی شي چې خدای نخواسته خدای نخواسته یو نمایشي حرکت وي ښایي د دواړو لورو نه چې ذهنیتونه غواړي کنټرول کړي. باید ووایم چې موږ صلح غواړو، افغانان صلح غواړي، که هغه د بین الافغاني مذاکراتو له لارې نه وي او که هغه د درې جانبه ناستو له لارې نه وي او که هغه د دوو اړخونو له لارې نه وي، خو موږ صلح ته اړ یو، صلح غواړو. ډاکټر صاحب رئیس جمهور غني د یو اقدام چې طالبان ته وړاندیز د صلح وکړه او هغه ډېر بېساري وړاندیز و او په شلو کلو کې داسې وړاندیز نه و سوی. حتی موږ په کابل کې اوسېدلو، موږ د کرزي صاحب په زمانه کې وغوښته چې موږ یو حزب باید ولرو، چا راته اجازه رانه کړه، حتی د یوې ټولنې اجازه چا رانه کړه. خو طالبان ته وړاندیز وس چې دوی حزب رسمي شي او دوی به خپله مبارزه په یو رسمي چوکاټ کې وکړي او دوی ته به سیاسي پاسپورټونه ورکړل شي. دا یو ښه وړاندیز و، یو ښه اقدام و او موږ د ډاکټر صاحب غني نه مننه کوو. متاسفانه چې په څنګ کې یو تعداد دغسې خلک دي چې هغه لکه میکروب د خلکو په وینو باندې خولې سرې دي او خپلو ګټو ته ناست دي، د دوی ګټې په خطر کې لویږي، نو ډېر وارې د صلح سره ډېر کومک نه کوي. تاسو که اجازه راکړئ خپله خبرې مه هېروئ. دغه زما پوښتنې ته چې توپیر په څه کېده، دې ته به وروسته ځواب ورکړئ. فقط یوه اړیکه لرم که اجازه اوسي، چې اورېدونکي څه وایي، دوی څومره هیله پیدا شوې ده دوی ته او دوی هم خپل نظر راسره شریک کړي، چې دا چې دغه هیله یا دغه پر دغه میکانیزم باندې غور شوی چې د باور فضا رامنځته شوې او رامنځته کوي، څنګه یې ساتلی شو او څنګه رښتیا هم نتیجه ترې اخیستلی شو چې پر صلح باندې ختم شي؟ حکمل صاحب موږ سره په لیکه کې. حکمل صاحب ستوري مو شي مهرباني. السلام علیکم جبران صاحب محترم او ګران محترم مولوی صاحب، چې د مولوی محمد نبی صاحب د حرکت تنظیم دی هغه خو ډیر یو برجسته شخص و. مولوی صاحب عمده یګانه شوګنه دا و چې او پوهی دا و چې ما د نږدې لیدلی و چې تا ټول خبرې ورته کولې، ده به غوږ درته نیولی او د پژې نسوار به یې درته کوله چې خبرې دې خلاصې شوي وای، بعد هغه نو بیا د ده دا خوی و چې بیا به یې درته د اول سوال جواب درته درکاوه، د دوهم سوال جواب، دا ټول بیا مفصل درته درکول. دا د یو هوښیار سړي خوی و، طبیعت و، خدای دې ښه ورسره وکړي. رالو و دې موضوع ته ګران جبران صاحب او ګران مولوی صاحب محترم په اجازه سره، دا چې دی محترم چې په افغانستان کې موږ سیاستمداران نه لرو، که مو درلودی پاکستان په کټ خري سره لاله ته یو لار ورکړې ده، اما د دې لارې څخه یې پاسې په ورکولو سره یې څومره ګټه پورته کړې ده، څومره استفاده یې وکړله، یعنې چې موږ تا چې ورته ګورو د هرې نګاه څخه یې ډېره استفاده کړې ده. او موږ چې بستر ورته ورکړی دی، د شپې ځای مو ورته ورکړی دی، او دغه زموږ خپل ملت د ده د بخاري ګوټکې مواد سوخت ګرځولی دي، موږ دومره څه استفاده ځینې کړې ده؟ هېڅ استفاده مو نه ده ځینې کړې، حتی موږ خپل ځانونه د سره لاله غلامان ګرځولي دي. یعنې دغه زه تا ته په یقین وایم چې دغه درې ورځې طالبانو ورباندې اعلان کړی دی، درسته ده دا ډېر ښه نیک پال دی، نیک اقدام دی، ولې فکر نه کوم چې دا دې په سر ورسېږي. په دې اساس که سره لاله وي،
که سر لاله نیم وایدوا به سر جور شی خود ابراهیم دی مختور شی خدا ابراهیم سر لاله که اوز در دیه پا موجودیت که زمور در ملت در وطن خیر نسته پا دا پایه پا پا واکت سر در توان زکه در طول موری که رئیسا چی جرایه دی که بوجیر دی که وکر دی که با رایه دی در طول تمثیل دی او دا ټول د سره لالا تمثیل دی اره وکی په خپل اندازه یو رول ورکړی دی چې ته به دغه رول ادا کړې زه به دغه رول ادا کوم ګوره په یو ګړی ما ته اجازه راکړه چې زه به دا خلکو رولونه درته ووایم کرزی صاحب محترم 15 کاله حکومت وکړي په دې 15 کاله حکومت کې دنیا ګوړو ګوړزار وه هېڅ غږ یې نه کاوه اوس د غوږو ته ګوتې اچولې دي چې داسې دی زه به تاسې به په موزه کې ناست یاست او زه به په مملکت کې به جنګ وي دغه څه معنا لري دغه د دې معنا ته وماته وسی ګوره دا سره لاله ورته ویل دي چې زویه ته بیخي تک تور څه وایې ته په ما باندې تور لاسونه موږ بد وایه رد وایه چې تا بېرته د بلې دورې دپاره زه جوړ اماده کړم بیا افغانان راته خطاب سه را الالی که دا که ها که گوره موز نپیجو شیخ سادی سا بویل دی وی چه اکل در سر نباشه جان در عذابه دا اجازه را که نووز تاسو دا وی بخنه راو بخنه راو اجازه را که اخوان سامی یعنی ستاسو عدب داده چه تاسو دا ویل واری چه وی وی چه نووز یو دول دی شخصت سازه او یا هم دی کردت اخیستلو مرحله دا عرض دا واری چه وی وی بخنه وارم تردی را حالا پوری خبری پرمدی مسئله باندی را چاکی تاو پیرون را مولی صاحب تاسو پچه کیوی نی آو دی حکمال صاحب پر خبرو بانی که تبصره لره ای انشاءالله میره بانی اول خو حکمال صاحب نمنه نکوم چه دی و داس رهبر خاطرات ویلی چه اغا پا ایچ دی چاپوینو الاس ندیس را غ کوم غصب چور چپاول یو شنه د کړي غیر له جهاد بل سنه دي کړي الله تعالی دی وو کی او د ته خدای تعالی اجر ورکړي حق ما صاحب ته من نه نس کوم لکه چې زیر سو او آزاد خبر وک مو خو ډیر کوشش دې کو چې راځي د صلح خبره چې دی کی غیر ته مثبت غوایو او غا بدرګا کو تایید کو په مخې سو په غوږ خبرې ونه کو تر څو پورې افغانان مایوس نه سي او تر څو پورې د صلح روان ته نقص ونه رسي دا مطلب دی ټول افغانان هم هیله مداده چې د صلح هر اواز ته مثبت جواب وایي توفیر ډیر لوی توفیر ده چې سړی عمیق متوجه سي طالبان تل وایي چې موږ مذاکراتو ته تیار یو خو له امریکایانو سره او دغه د دوی د 15 کلن اواز ده اوس توفیر دا ده چې یوارې موږ په دې باندې عمیق متوجه سو چې طالبانو درې ورځې وربند اعلان کړی ده د ولست خوشحالتیا دپاره اعلان کړی یا د هغو حسن نظر په خاطر باندې اعلان کړی ده چې څو ورځې مخکې نیکلوسن وویل چې موږ له طالبانو سره په مذاکراتو باندې اخته یو او زر ده چې د یو وربند غږ به مو واوري تاسو یې له رسنیو هم اورېدلي دي او موږ چا سره څه لیدلي دي هغو هم دا خبره کړې ده یو توفیر یې دا ده چې نیکلوسن د هغه سره د طالبانو سره د پردې شاته کومې خبرې روانې دي د هغو خبرو په نتیجه کې به دواړه اړخونو دغه وربند اعلان کړي چې نتیجه به یې بیا څومره ښه وي مثبت وي که منفي نتیجه به یې حتما د موږ په عقیده باندې مثبت راځي ځکه به مثبت راځي چې د طالبانو هغه غوښتنه چې دوی له امریکایانو سره مذاکره کوي
نو هغه سوی دغه وویلې که نه چې موږ دوی سره په خبرو کې لګیا یو او زر ده چې په دې خبرو کې به افغان حکومت هم را شریک شي او دا به درې اړخیزه شي. نو دا یې توپیر ده چې په نسبت د نورو وختونو باندې چې د موږ هم په باندې شک و چې امریکایان په صلحه کې مثبت قدم کې نږدي افغان حکومت هم دا صلح نه شي کولی، طالبان هم نه شي کولی. د ستونزې یا د جګړې یا د مسلې اصلي لوری ده، اصلي لوری چې هغه امریکایان دي. امریکایان دې خبرې ته آماده شوي. یوه ډېره خوندوره خبره دا ده چې څو ورځې مخکې مې دا م واورېدل د رسنیو نه مې هم واورېده او د نورو دوستانو نه چې انګریزانو هم اعلان وکړ چې موږ به منځګړیتوب وکړو د طالبانو د امریکایانو ترمنځ. دا هم یو توپیر ده له پخوانیو خبرو سره. او درېیمه خبره دا ده چې موږ خو وایو چې جګړه طالبان نه شي ګټلی، د جګړې له لارې نه شي کامیابېدلی. خو دا م وایو چې امریکایان هم د جګړې له لارې نه شي کامیابېدلی. او دا اعتراف ترامپ وکړ، هغه ویلي چې له دې دوزخه دې موږ راوتل پکار دي. افغانستان یې د دوزخ سره تشبیه کړ. دا دومره ساده خبره نه ده. او دغه دوزخ نن دوزخ نه ده، دا خو درې زره کاله کېږي چې د بحرینانو دپاره دوزخ ده. نو دوی په دې اعتراف وکړ چې له دې دوزخ نه راوتل پکار دي. نو د موږ نظر دا ده چې انشاءالله دغه موجوده حالت به دب وکړ شي او د امریکایانو قدم به پکې نقش به پکې ډېر مهم وي او ښایي نتیجه هم ولري. نو ځکه چې اصلي لوری ده، اصلي لوری ده، نتیجه به انشاءالله خامخا ولري او وګد بم سي دا وربند او مذاکرات کوم زمينه برابر به هم یو اړیکه لرو. محتاج منګل صاحب موږ سره په لیکه کې. د منګل صاحب ستړي مشي. جناب جبران صاحب تا ته او مولای صاحب ته د مینې اخلاص سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. جبران صاحب دا تاسو چې کومه موضوع راخستې دا پرون ورځ د بی بی سي رادیو نه په دې موضوع باندې بحث و. بل بیا نو ما د هغه د بی بی سي یو خبریال دی جنبه شای په نوم د هغه نه یو پوښتنه وکړه. ما ورته وویل چې جنبه صاحب دا د ستاسو رادیو نه یوه ډرامه روانه ده د نوي کور نوي ژوند په نوم یو ډرامه ده، خو دا ډرامه روانه ده ختمېدل یې پسې نشته، ده یو 15 کاله کېږي. نو ما بیا جنبه صاحب ته وویل چې د افغانستان کې یو 15 کاله کېږي چې ډرامه روانه ده، آیا مو چې زه تا نه دا پوښتنه کوم چې د دغه ډرامې لوبغاړی څوک دی؟ در اته وی وای دا سریان شل کزه د چاریان کړه مزه دا نشم درته کودلای چې دا کا ډراما دی چا دا. جناب جبران صاحب دلته په افغانستان کې اوس یو اصل افغانیت ته ضرورت دی. دا سینا چې بل چاته سترګې نیولی وي چې ودر زما بادار ته یایي، دا ډراما په افغانستان کې امریکا روانه کړې. که زما سر څوک وایي دا د نورو افغانانو په مخ کې د زما سر ووهلی شي، خو زه دا وایم دا ډراما د افغانستان کې د امریکا ډراما ده. امریکا روانه کړې ده، په یو بل نامه یې خلک په ډلو ویشلي دي، عین لکه د تاریکی بابا او د ډاکټر نجیب حکومت عین شکل په داخل د حکومت کې یې امریکا کړی اچولی دي چې دا خلک په خپل منځ کې سره جوړ نه وي. افغانان اوس تار په تار دي. زه ستاسې د تلویزیون د لیارې په محترم اشرف غنی باندې غږ کوم په ډېره عاجزۍ چې وروره زه یو مایوب یم، د تیر وخت جنګ مایوب یم. تومره بندیان دي چې په جیلو کې د طالبانو اچولي دي، د خدای په خاطر، د دغه روژې په خاطر او د طالبانو د ښه سلوک په خاطر. دا ټول ور خوشي کا په دې کې هیڅ ما وایا چې یا دا ډېر ظالم دی یا ډېر جرم دی یا لږ جرم دی. نو طالبان زما په فکر کېدای شي چې صلح ته نور غاړه کېږدي یا د دوی په هغه کې نور خوالی راشي. څومره ته خپل بادار ته ګورې چې ودره دانې به امریکا خپه شي که زه دا بندیان خوشي کوم، نو دا اصل افغانیت نه دی.
زپ اشرف غنی نستاس در تلویزیون دلیار دا غکم چې دا بندیان ټول ورخوشی کا د طالبانو په کلنو کې نور خواله راځي ان شاء الله. ډیر زیات مننه کوم منګل صاحب. دا چې دغه فضا نور هم څومره ډاډمنه کولی او باورمن کولی شو پر دې به هم مولوی صاحب ما سره خپل نظر ولري. او دا چې اصلي لوبغاړی آیا افغانانو ته سیمې هیوادونو ته او نړۍ ته رښتیا هم نه ده معلوم چې د دغې جګړې لوبغاړی څوک ده؟ تاسو اگر چې جواب که خو بیا به هم مولوی صاحب خپل نظر ولري. یوه لنډه دمه لرم بیا راګرځم ستاسو ملتیا غواړم.